मजला नेशनल ज्योग्राफिक अगर आगे वो अभी चेक हम तस्वीर इस करे हो अगर ते टाइटल बंदे पूर करे हो दा ये मजले अश्ने स्तर के ते अब स्तर की चुवे अगर डी रिजगाती कुली में लक्का हरण्डी की वे गुस्सा हो पर की गुरबत पर की दस लोग लगों इन बल्कि दा ये स्तर की चुवे तो शरबत बोली दा अफगानिस्तान नो क्या क्या दोसरा साल की अगर मजले वाला क्या रहा پاکستانی حکومت پیخبر چی افغان وطن پیخبر پاکستان منسوخ کو او په دې کور باندې حمله حمله ورو کا ما په هغه شپه چې کوم کله دا خبر راغو چې شربت کلی ته د پیښور نه د وتلو وفر شوی دی ما دا نه دی لیکلی وو نیمه شپه ده پیښور دی ناصر باغ دی داسې کور نشته چې بل پکې څراغ دی زه څه غواړم په زړه کې مې یو داغ دی زه له چا پوښتنه وکړم چې دلته چرته اوسی د افغان وطن بلبلا سمندر غوندې سترګه شربت ګولا زبردست نیمه شپه ده پیښور دی بې حسي ده لاس مې نه رسي وچا ته بې وسي ده د پښتون سړي نیستي ده بې کسي ده زه له چا پوښتنه وکړمه چې دلته چرته اوسی د افغان وطن بلبلا سمندر غوندې سترګه شربت ګولا نمشپدا پہ خبر دے لار اڑکی نمشپدا پہ خبر دے لار اڑکی پور تکی کے پفیزا کی پوری تکر کی یو زل پیا دل تا دوست شوی زڑی سپکی زل چا پختنا وکڑا مچ دل تا چھر تاو سی دا افغان وطن بلبلا سمندر گندشن سترگ شربت گولا او نمشپدا پہ خبر دے پردائی خار دے نمشپدا بے خور دے پردائی خار دے بے پختو دے پنجابائی پکی واکار دے ترے چا پیر دے مرگی بالا حسار دے زل چا پختن اوکڑا مچ دل تا چل تو سی دا افغان وطن بلبلا سمندر ہوندی شن سرگ شربت گلا چی دا چا پا پے خور کشپا پسر شی فد پوائی تو متی کلی دے بر شی چر تلاڑ شی سڑے چالا پناس ورشی او لچا پختن وکڑی چی ہم دلتا چر تو سیدہ افغان وطن بلبلا سمندر ہندشن سرگی شربت گولا او دائی خبر چی اغا سرگی اغا اور وی دائی خبر چی اغا سرگی اغا اور وی اس با امور پا کی پاتی اغا زور وی لا با ام دا تور جہان دا سرگو مور وی اللہ اسم خلق وائی شم دلتا چرت او سید افغان وطن بلبلا سمندر گندش ستر کے شربت گولا اگر زوڑ مصور چرت دے چراشی دشنو ستر کو پا تصویر باندی لگیاشی او حیران اور تبیار تول دنیاشی لاکھو اسم خلق وائی شم دلتا چرت او سید افغان وطن بلبلا سمندر گندش ستر کے شربت گولا دا دنیا مینا تل پخپل بازار وی دا دنیا مینا تل پخپل بازار وی دا زمونگ پستر گنا پکاروبار وی چی اڑتیا وی زمونگ ار تصویر شاکار وی ولی اوز پختن چوک نکڑی چی دلتا چر تاو سی دا افغان وطن بلبلا سمندر گندی شنستر گی شربت گولا او پنجاب وائی چی داشنے آبی چشمانی پنجاب وائی چی داشنے آبی چشمانی دا پا ارا پیمانہ باندی افغانی زر بزل کدا نوری کڑوالانی پی خور دا افغانان وطن دی زب برد افغان وطن بلبلا سمندر ہندشن سر جیرم سر